د پی خبر های کورټ ججانو پښمیره کې اضافه شوې د های کورټ ججانو تعداد د شل نه سیوا کولو سره دیرش کړي شوې د کوم چې نوټیفیکیشن هم جاری کړي شوې دي نوټیفیکیشن تر مخه د ججانو پښمیره کې اضافه د آرټیکل 192 لاندې شوې ده د کوم منځوي چې صدر مملکت آصف زرداری ورکړي ده